هغه د نیمو نیمو شپو انتظار ماله به زړه سم پړسوو انتظار هغه د نیمو نیمو شپو انتظار ماله به زړه سم پړسوو انتظار داسې نه چې صرف ما کړی دی داسې نه چې صرف ما کړی دی هغې به هم راته کوو انتظار مینوالو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ بلال نادان یم د عثمان خیل ټي وي سره پروګرام دی ځلنده ستورې او راغلي یو داریانکوټ کلي ته په هغې کې ډېر زبردست شاعران اوسېږي چې ډېر خوږ لیک کوي په هغه ملګرو کې د یو ملګري سره ناست وي عطا محمد عطا سره ناست وي نو د هغه نه به شعرونه ریکارډ کوو او ستاسو سره به شیر کوو عطا محمد عطا صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو ډېره مننه ورور تاسو هم په خیر راغلی وایي ګرځې د رقیب خواته بېغمه په ما ګرانه ګرځې د رقیب خواته بېغمه په ما ګرانه زه دې تش غمونو ته پرېښود یم جانانه ډېر ښه وایي ګرځې د رقیب خواته بېغمه په ما ګرانه زه دې تش غمونو ته پرېښود یم جانانه او مه ورځه اشنا د رقیب خواله زما مخکې ته مه ورځه اشنا د رقیب خواله زما مخکې ته قسم دی ګنې سا به رانه وځي د خفګانه ډېر ښه دی زه یې په کلونو انتظار د یو دیدار کوم زه یې په کلونو انتظار د یو دیدار کوم څومره خوش قسمت د لیلا په مخ پیزوانه ډېر ښه دی دا شعر بیا ووایه یار زه یې په کلونو انتظار د یو دیدار کوم څومره خوش قسمت د لیلا په مخ پیزوانه او ما درته ویلي چې رقیب نه لاس راونغاړه ما درته ویلي چې رقیب نه لاس راونغاړه هسې نه بیا وروسته شي رقیب باندې ستومانه ډېر ښه دی او زه عطا یې جړېدلی یم په عشق کې زه عطا یې جړېدلی یم په عشق کې اوس په هغه محبت یم مخپیمانه وایي چې رقیب دی خواله راغلی زما اوښکې بهېدې چې رقیب دی خواله راغلی زما اوښکې بهېدې قسم دی یاره ته مې د حال کله خبرېدې ډېر ښه دی چې رقیب دی خواله راغلی زما اوښکې بهېدې قسم دی یاره ته مې د حال کله خبرېدې زه خو ستا په عشق کې به تل سیري ګرېوان ومه زه خو ستا په عشق کې به تل سیري ګرېوان ومه ته زما په حال جانانه کله ترسېدې ډېر ښه دی او تا چې به رټلم د رقیب مخکې جانانه زه تا چې به رټلم د رقیب مخکې جانانه زه بیا وروسته د غمونو په ټال ته به زنګېدې ډېر ښه دی او ما درته ویلي چې رقیب نه لاس راونغاړه ما درته ویلي چې رقیب نه لاس راونغاړه ته مې ای جانانه په سوال کله پوهېدې ډېر ښه دی او ولې دې په زړه کې یاره هغه مینه نشته دی ولې دې په زړه کې یاره هغه مینه نشته دی هېر دې شو پرده کې چې عطا ته خندېدې ډېره مننه دا و عطا محمد عطا صاحب چې موږ ته خوندور شعرونه وي په خپلو دعاګانو کې موږ یاد ساتئ چېرته چې مې ښاد او آباد اوسئ